Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू वेब डिजाइनिंग ته په ویب ډیزاینینګ کې CSS ته تیر کلاس کې موږ په ایکسټرنل CSS باندې خبره کړې وله او ایکسټرنل CSS موږ د کلاس په واسطه باندې اپلای کړو دا ګوره ښکاري د ډیزاین په نوم باندې ما یو کلاس جوړ کړی نن به راځو ایکسټرنل CSS د اپلای کوو خو د ID او ټیګ په مرسته باندې د ID او ټیګ په مرسته باندې به ایکسټرنل CSS اپلای کوو پروجیکټ ګوري زموږ موجود ده د څه په نوم باندې EA_CSS په نوم باندې د ایکسټرنل انډرسکور CSS په نوم باندې ما یو څه شی جوړ کړی دی یو پیج جوړ کړی ده او د ایکسټرنل په نوم یو فولډر جوړ کړی ده چې د هغه په داخل کې CSS په نوم باندې څنګه ده د CSS کلاس او ID چې موږ استفاده کوو ډیزاینونه او پراپرټیانې مو دلته ورته اډ کړي دي نو زه راځم ایکسټرنل CSS ته تاسو وګورئ سمپل دی ځای نه څنګه دا زه رن کوم ما رایټ کلیک کوم چې کله رن کوم ګوره دا د H1 په ټیګ باندې غزنی پراپرټیانې ما د کلاس په مرسته اپلای کړي دي اوس داسې کوم سمپل راځم دلته دې ساحې ته او دلته دې ځای کې زه یو HR ځان سره اخلم HR یعنی هوریزونټل لاین HR مې ځان سره واخیست او د دې HR نه وروسته راځم یو بل ټیګ ځان سره اخلم د I په نوم باندې I سمپل دې ځای کې لیکم this is italic tag this is italic tag اوس ګوري که زه راشم دې ځای نه او که دا کنټرول اس کوم او سمپل دې ځای نه دا ریفریش کوم نو تاسو وګورئ یوازې بغه ایټالیک ټیګ راغلی نور پیسې شي نه اپلای شي زه غواړم په دغه ایټالیک ټیګ باندې ځینې کلاسونو او پراپرټیانې اپلای کړم خو د څه شي په مرسته باندې د ID په مرسته باندې ګورئ که کلاس نه استفاده کوم نو زه سمپل کولی شم دلته راشم دې باندې دا کلاس اپلای کړم دا ګوره ښکاري سمپل راځم کلاس د څه په نوم ډیزاین په نوم باندې کنټرول اس نو ټولې پراپرټیانې اخلي نه زه وایم فرض مثال د دې دپاره ځینې نورې پراپرټیانې څنګه ده او زه جوړوم ګوره هر څه ورباندې اپلای شو خو زه غواړم نه دلته نه په دغه څه شي باندې په دې باندې ځینې سټایلونه اپلای کوم او هغه سټایلونه د څه شي په مرسته باندې د ID په مرسته باندې چې کله وغواړم د ID په مرسته باندې دې باندې سټایلونه اپلای کړم دا به ځان سره سیف کړم را به شم CSS ته دلته نه به ځان سره څه والم ګوره دا ډیزاین په نوم باندې یو کلاس د دې نه باره ګورل کولی شي ښکته تاسو راوړئ ID اخلم ID دپاره خو موږ هیڅ نه استفاده کوو او هیڅ ID ته نوم ورکوم چې ID از یور ویش تاسو څنګه خوښ یې نوم ورکوی شي راځم تر ټولو لومړی د دې دپاره زه کلر انتخابوم کلر کوم کلر میرون بل فانټ سایز څومره فانټ سایز 50 پکسله بیکګراوند کلر ګری ګورئ دا ټول څنګه دی د ID په نوم باندې چې کوم دا ډیزاین نه ما اپلای کړل دا کلر فونټ سایز او بیکګراوند کلر زه سمپل راځم دې ځای دا ریفریش کوم ګوره کار نه کوي څه شی شته نشته ولې لینک هم جوړ ده خو ما دغه ID اوسه پورې نه اپلای کړی دا ID به زه په کوم پیج کې اپلای کوم دغه ایکسټرنل پیج کې او سمپل بدل تراشن دې ځای ته دې باندې به زه حساب لیکم ID د ما څه نوم ورکړی ده هماغه ID کنټرول اس او سمپل راځم دې ځای نه ګوره دا ریفریش کوم چې کله دا ریفریش کړم تاسو به اوس وګورئ دا سټایلونه به په دې باندې څنګه شي اپلای شي ښکاري this is italic نو دا دومره طریقه وه د ایکسټرنل CSS چې موږ د څه شي په واسطه باندې دا اپلای کړه دا د ID په مرسته باندې دریمه طریقه د ایکسټرنل CSS چې موږ کولی شو هغه اپلای کړو هغه د ټیګ په مرسته باندې زه راځم فرض مثال دې ساحې ته دلته راځم ځان سره زه یو بي ټیګ اخلم یو HR به م واخلم هوریزونټل لاین دپاره او بیا به څه وکړم هلته دا به راشم یو بي ټیګ بولم بي ټیګ سټارټ او بي ټیګ بند او دلته لیکم this is bold text تاسو وګورئ که دا زه ریفریش کړم دې ځای نه ګوره نور مې پکې څه شی نه لیکل یوازې مې بي ټیګ واخیسته یو اندازه ټیکسټ مې پکې ولیکل که دا دې ځای نه ګوره زه ریفریش کړم دلته نه نو تاسو به اوس وګورئ دا دوه باندې خو به ډیزاین نه اپلای شي خو دې بولډ باندې ګوره هېڅ قسمه ډیزاین نه ده اپلای شوی زه غواړم دې باندې ډیزاین اپلای کړم خو ډیزاین د څه شي په مرسته باندې د ټیګ په مرسته باندې نو بیا څه کوم ګورئ همدلته به دغه د CSS په نوم باندې چې کوم پیج ما جوړ کړی ده چې کلاسونه پکې موجود دي دا ګوره ښکاري دې سایې ته یو د ID په نوم باندې او بل د کلاس په نوم باندې زه راځم دې نه ښکته د پورته سایې ته دلته راځم ګوره دې سایې ته سمپل
او دلته نه ساخلم ټیګ نه استفاده کوم. نو ټیګ زموږ بي ده کنه، بس یوازې راځم دلته ګوره بي ټیګ ځان سره لګوم، بي ټیګ مې ځان سره ولګاو. یو ځل راځم دې باندې ټیکسټ اپلای کوم، سر ټیکسټ ډیکوریشن. ټیکسټ ډیکوریشن کې څه باندې اپلای کوم؟ انډرلاین، کنټرول اس. ګوري اوس د دې ضرورت نشته چې دلته راشم او زه دا دې باندې څنګه دلته اپلای کوم بي ټیک باندې آیډیا کلاس ولګوم. نه خو الته بي ټیک ده، دلته بي ټیک ده، هغه ټولې پراپرټیانې به باندې ډیفالت په دې باندې خپل اپلای کیږي. نو زه سمپل ګوره راځم، لومړی تاسو دې ټیکسټ ته ګوري آی انډرلاین شته نشته کنه. نو چې کله ګوره دا زه اوس ریفرش کوم تاسو ګورئ دا به انډرلاین شي، ښایي کنه انډرلاین شي. داسې به وکړم دې باندې به یو څو پراپرټیانې نورې مې اپلای کوم چې ښه کلیر او واضح شي. نو بیا به څه وکړم CSS ته به دلته راشم او دې ساحې کې به ځان سره څه انتخاب کوم، ورته ووایم کلر انتخاب. کلر کوم کلر انتخاب کړه؟ ریډ کلر ده. بیک گراوند کلر انتخاب کړه، ګوره بیک گراوند کلر کوم انتخاب ده؟ ګری، بیک گراوند کلر ګری کا. فونټ سایز انتخاب کا، فونټ سایز څومره؟ ورته وایم 50 پکسل انتخاب کا، 50 پکسل. کنټرول اس. تاسو ګورئ اوس به دا ټول په یو ټایم باندې څنګه ده اپلای شي. سمپل داسې کوم، ګوره دې ځای نه دا ریفرش کوم، چې کله ریفرش کوم تاسو ګورئ دا ټولې پراپرټیانې اپلای شي. نو یو خبره باید تاسو په ذهن کې کلیر اوسي، ایکسټرنل CSS موږ د کلاس په مرسته اپلای کوو شو، تاسو پریکټیکلی دلته وکړئ. ایکسټرنل CSS موږ د ID په مرسته اپلای کوو شو، تاسو پریکټیکلی دلته وکړئ. ایکسټرنل CSS موږ د ټیګ په مرسته اپلای کوو شو، تاسو پریکټیکلی دلته ولده. یو خبره بلم ځان سره نوٹ کړئ، ایکسټرنل CSS موږ د ګروپینګ په شکل باندې اپلای کوو شو. فرض مثال ځان سره یو بل ټیګ هم دلته داخلم، یو بل ټیګ خلم دلته نه ایکسټرنل کې، او بیا څه کوم ګوره دلته نه ګوره ځان سره یو څه لګوم، H1 لګوم، HR لګوم کنه، هوریزونټل لاین چې یو خط راشي. یو بل ټیګ ځان سره اخلم د څه په نوم باندې؟ emphasize په نوم باندې، emphasize. او دلته لیکم this is new HTML tag، کنټرول S. ګورئ کدا سره ریفرش کما په دغه بولډ ټیګ او د نورو باندې به هر څه شی اپلای شي، خو په دې emphasize ټیګ باندې به څه شی اپلای نشي. لازم ګورل تنه دا ریفرش کوم، تاسو به وګورئ څه شی ستا زویم دا پراپرټیان دی په دې باندې اپلای شي. نو بیا دې ته ګروپینګ وای، 2 3 4 ټیګونه چې کله سره یو ځای شي او په غي باندې موږ سیم پراپرټیان اپلای کوو. څه کوم ګوره بيدا ده کنه، په سره خواږي کاما او بیا څه لګوم بل emphasize، کنټرول S او سمپل بس راشه دې ځای دا ریفرش کا. هغه د ټیګ یوازې نو ملیکا صحیح شو، اګریټر دین او لیس نه علامات لیکل د ګوره ضرورت نشته په ما په هغه لیکي صحیح ده. لازم دا ځان سره ریفرش کوم، چې کله ریفرش کوم تاسو اوس ګورئ دا ټولې پراپرټیانې څنګه شوي په دې باندې څنګه دي اټ ا ټایم اپلای شولې. enough for today. next تاسو لپاره بیا فردر مخ وړاندې باندې